ملي امنیت په اړوندو ادارو کې شکنجه کوونکو ته د ولسمشر غنی خبرداری. په فراه ولایت کې افغان کمانډو ځواکونو ته د درنې مرګ ژوبلې اوښتل. او د چین او امریکا ولسمشرانو د شمالي کوریا د کړکېچ د حل په تړاو ټلیفوني خبرې کړي دي. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته ښه راغلاست. ولسمشر غنی وای افغانان له یوې وحشتناکې او بې اصوله جګړې سره مخ دي. محمد اشرف غنی چې په کابل کې د خاص قطې او د ملي امنیت د چټک غبرګون قطې مشترکې قمندانې د پرانستې مراسمو ته وینا کوله، وویل چې روانه تحمیل شوې جګړه بې سرحده ده او افغانان په یوې وحشتناکه جګړه کې ښکیل دي. اشرف غنی وای چې په ملي امنیت اداره کې شکنجه او نور غیر انساني عمل ځای نه لري. ولسمشر غنی تر ملي دفاع او کورنۍ چارو وزارتونو وروسته د شنبې په ورځ د خاصې قطې او د ملي امنیت د چټک غبرګون قطې ګډې قمندانې د پرانستې په مراسمو کې ګډون وکړ. محمد اشرف غنی دغو مراسمو ته د وینا پر مهال وایي چې د جګړې تکتیک تغیر شوی او روانه تحمیل شوې جګړه بې سرحده جګړه ده. اشرف غنی وایي چې پخوا د جګړې اصول معلوم و، خو اوس افغانان له یوې وحشتناکې او بې اصولو جګړې سره مخ دي. که سر ما تحمیل شده، بدبختانه جنگ بی سرحد است. در گذشته جنگ اصول داشت. حالا با یک جنگ وحشیانه گرفتار استیم. از او جهت از امنیت ملی، از خاطر کشف بسیار مهم، حیاتی و با موقع ما ابراز امتنان میکنم و تأکیدم سر عزیز که کشف زیادتر تقویه شد. اما در عین حال ضرورت عزیز که تمام اراکین دیگه ما کشف جدی بگیم. ولسمشر غنی د افغان ځواکونو د خاصې قطې او د ملي امنیت د چټک غبرګون مشترک قطې له فعالیتونو ستاینه کوي، خو وایي ټول امنیتي مسؤولان باید استخباراتي اطلاعات جدي ونیسي. اشرف غنی وایي چې په ملي امنیت کې شکنجه او نور غیر انساني اعمال ځای نه لري. په ملي امنیت کې شکنجه، غیر انساني اعمال ځای نه لري. تاسه آغا ملی امنیت نیه چه تاسه بانده خدای ناکده ده شکنجه توروز. قوای مسلحی افغانستان توانستن که بقای افغانستان، بقای کشور خود تضمین بکنن و به دشمنای افغانستان نشان بتن که ما جنگی را که انجام میتیم جنگی است که بخاطر عدالت است، بخاطر الهی کلمت الله است و به خاطر عزیز که جهاد مقدسی هستن که برای آزادی افغانستان، برای آبادی افغانستان و برای تمامیت ارضی افغانستان این جنگ به خاطر آوردن صلح به پیش میبره. په همدې حال کې ولسمشر غنی او ځل بیا د غازی امان الله خان د نیمګړی فصل پر تمامولو ټینګار کوي او وایي چې اوس افغانانو د افغانستان د آبادولو هیلې در کړې دي. ولسمشر وایي چې امنیتي سرتیری د غازی امان الله خان نیمګړی فصل تماموي. فرق زمان امان الله خان والی چیست؟ آرزوهای نیک داشت اما ملت کل آرزوهاش درک نمیکرد. امروز قوای امنیتی و دفاعی افغانستان میگن که فصل ناتمام تاریخ تمام میکنیم او تا تمام اویه. ولسمشر غنی داسې مهال روان جګړه تحمل شوی او وحشتناک بولی چې طالبانو په یو تازه اعلامیه کې د اندونیزیا په جاکارتا کې د افغان سولې په تړاو له جوړېدونکې غونډې سره مخالفت ښودلی او ویلی دی چې دا غونډه غولوونکې ده او د سولې پروسه یوه جعلي پروسه ده. په فراه ولایت کې اته کمانډو او اته محلي پولیس د طالبانو په ډله ایزو بریدونو کې وژل شوي دي. د فراه دولتي شورا رئیس وایي چې تېره شپه وسله والو طالبانو د فراه په بالابلوک ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو په یو پوځي کمپ ډله ایز بریدونه کړي او افغان ځواکونو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده. ملي دفاع وزارت هم تاییدوي چې په دې بریدونو کې لس کمانډو سرتیري وژل شوي او پنځه تنه نور وسله والو له ځانه سره وړي دي.
په فرا ولایت کې یو ځل بیا د ملي اردو ځواکونو ته د وسلوالو په بریدونو کې درنه مرګ ژوبله اوښتي او وژل شوي ټول افغان کمانډویان او محلي پولیس دي. د فرا د ولایتي شورا غړي وایي چې تېره شپه وسلوالو طالبانو د بالابلوک ولسوالۍ په تودنګها سیمه کې د افغان ځواکونو په یو پوځي مرکز له څو طرفونو بریدونه کړي دي. د دوی په وینا په دې بریدونو کې یوازې 8 تنه کمانډو سرتیري او 8 محلي پولیس وژل شوي او 2 تنه نور لادره کړي. یو اتکاسا کومندویان زموږ رفت وختانه چې د متاسفانه شهیدان شوي دي او یو اتکاسا پولیس او یو دوه کسان اسیران دي زخمیان. په هغه نتیجه کې د اطلاف د قوتو یو بمبار شوی دی چې هلته یو ملکي کور هم بمبار کړی چې مکمله د هغه فامیل په کې شهیدان شوي دي. د فرا د ولایتي شورا رئیس وایي چې له یادو بریدونو وروسته په سیمه کې بهرنیو ځواکونو هوایي بریدونه هم کړي دي خو د مرګ ژوبلې په اړه یې کره معلومات نشته. خو یو شمېر نورو سرچینې بیا وایي چې د وسلوالو په بریدونو کې 10 تنه سرتیرو ته مرګ ژوبله اوښتې ده او وسلوالو طالبانو د افغان ځواکونو ټول تجهیزات او وسایط هم له ځان سره وړي دي. بلخوا د فرا امنیتي مسؤولان وایي چې دغه بریدونه داسې مهال شوي چې افغان ځواکونه د پوځي مرکز په جوړولو بوخت وو او په متقابلو بریدونو کې د 40 زیات وسلوال هم وژل شوي دي. ملي دفاع وزارت بیا په دې بریدونو کې د 10 کمانډو سرتیرو وژل کېدل او د 5 نورو تر اتم کېدل مني. له دې څو ورځو د مخه هم په فرا ولایت کې د ورته بریدونو پر مهال د ملي اردو 40 سرتیري وژل شوي وو. پوځي شنونکي افغان ځواکونو ته د مرګ ژوبلې اوښتو یوازینی لامل کمزوري رهبري او استخباراتي تشبولي. دغه وضعیت په فرا کې سوای ده، په بالا بلوک کې او یا په تخار کې څه سوای ده، یا مثلا نور دغسې حوادث چې اوري، در ټول د دې معنا لري چې موږ د قوت سته اداره نسته. قوت وجود لري، اتحاد و اتفاق نسته. قوت سته، تشریک مسایی نسته. قوت وجود لري، همغږي نسته. و بالاخره آخري خبره دا ده چې هغه څوک چې رهبري د جنګ په لاس کې ده، هغه څوک چې جنګ کوي، هغه له دښمن نه ډېر کم معلومات لري. په فرا ولایت کې افغان ځواکونو ته دغه مرګ ژوبله داسې مهال اوړي چې په همدې شپه وسلوالو طالبانو د تخار ولایت د خواجه غار ولسوالۍ په پولي مؤمن سیمه کې هم د ملي اردو په یوه پوسټه ډله ییز بریدونه کړي چې په ترڅ کې 12 سرتیري وژل شوي او 14 نور ټپیان دي. د فرا او تخار د دواړو پیښو پړه وسلوالو طالبانو په غاړه اخیستې ده. وسلوال طالبان د انډونیزیا په جاکارتا کې جوړیدونکي غونډه یو غولونکي لوبه بولي. طالبانو د ویلامې په خبرولو سره ویلي چې دا غونډه د بهرنیانو په اشاره جوړه شوې او په کې له ګډون کوونکو هیوادونو او دینی عالمانو غواړي څو په دې غونډه کې له ګډون کولو ډاډه وکړي. وسلوال طالبان د سولې عالي شورا یوه جالي پروسه بولي او وایي چې دا پروسه یوازې د طالبانو د تسلیمۍ له جګړې د هغوی د لاسه اخیستلو لپاره جوړه شوې ده او په دې توګه غواړي طالبان اړ کړي څو په افغانستان کې د بهرنیانو هغه حضور ومني چې د دوی پاینا نه یې د منلو لپاره دیني او قرآني توجیه شته او نه یې د یو انسان په حیث د چا ضمیر او وجدان منلی شي. طالبان وایي چې افغان حکومت اعلان کړی چې په جاکارتا کې جوړیدونکې غونډه د دوی په ابتکار راغوښتل کېږي، په داسې حال کې چې د طالبانو په وینا دا غونډه د امریکا له لورې جوړه شوې او په دې غونډه کې به د طالبانو پر ضد غلطې فتواوې ورکول کېږي. د طالبانو دغه اعلامیه داسې مهال خپرېږي چې تر اوسه دغې ډلې د افغان حکومت د سولې د وړاندیزونو په اړه رسمي دریز نه دی اعلان کړی. پاکستان پوځ د ډیورنډ کرښې ته څیرمه د امریکا لخوا په جوړو شویو پوستو کې اړولې دي. سرچینې وایي امریکایانو چې په 2001 کال کې چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې کومې پوستې درلودې له دې سیمو تر وتلو وروسته یې ټولې پاکستان ته سپارلې دي او پاکستان په هره نقطه کې 10 او 15 کیلومتره مخکې راغلی او حاکمې نقطې نیولې دي. د ولسي جرګې غړي بیا حکومت په دې برخه کې په بې غورۍ تورنوي او وایي چې د تیرو 18 کلونو راهیسې پاکستان په افغان خاوره تیری کوي خو حکومت او نړیواله ټولنه د مخنیوي په برخه کې اقدام نه کوي. په ډیورنډ فرضي کرخه د پاکستانی ځواکونو لخوا د اغزن تار لګولو وروسته اوس تازه د ځواکونو هڅې پیل کړې چې د ډیورنډ فرضي کرخې دیخوا د افغانستان په خاوره کې په لوړو څوکو کې سنګرونه او پوځي پوستې جوړې کړي او حاکمې نقطې ونیسي.
سرچینې وایي امریکایانو چې په 2000 لومړی کال کې چې د ډیورن کرخې په وګدو کې کومې پوستې درلودې لا دې سیمو تر وتلو وروسته یې ټول پاکستان ته سپارلې دي او پاکستان په هر نقطه کې 10 او 15 کیلومتره مخکې راغلی او حاکمې نقطې یې نیولې دي. د سرحدي ولایتونو استازي یاد ستونزه مني او وایي په دې تړاو یې په وار وار خپلې اندېښنې له حکومت سره شریکې کړې دي. کې شک نشته چې پاکستانی ځواکونو ځینې سرحدي سیمو کې پیشرفت کړی دی. دا موضوع ما مرکزی حکومت سره هم شریک کړی، میډیا د لارې هم ما شریک کړی دی چې مومندره کې همدا اوس تاسو وګورئ غوړکي سیمه کې کافی اندازه 300 متره پورې پاکستانی ځواکونو پیشرفت کړی دی. نو پاکستانیان خو همیشه تخطي کوي. که تاسو وګورئ کله توپونه واري زمونږ په عوامو باندې هغه اغزن تارې هم تیر کوغی. لا دې وړاندې افغان حکومت پر ډیورنډ کرخه د پاکستانی پوز لخوا د اغزن تار او کټرو لګول یوازې غندلې دي او د پاکستانی پوز وروستۍ کړنې پر ډیورنډ کرخه د جنگي فضا جوړولو او د سیمې خلکو په نشتون کې یو اړخیزه او د نه منلو وړ اقدام بللی دی. خو د ولسی جرګې غړي بیا په دې باور دي چې حکومت اصلا یا د موضوع له نظره غورځولې ده. د دوی په وینا پاکستان پوز د بیلابیلو پلمو په مطرح کولو سره په تیرو 10 کلونو کې همدا یوه هڅه کړې ده چې د ډیورنډ فرضي کرښې ته څیرمه پراته قومونه سره وویشي تر څو داسې په ډاګه کړي چې دغه تپل شوې کرښه د افغانستان او پاکستان ترمنځ یوه رسمي پوله ده. څنګه چې پاکستان خپل خاورې ته د یوې لویشتې د زیاتولو کوشش کوي او وفاداره دي، عین ډول د افغانستان هغه سیاسونه او هغه چارواکي چې د افغانستان ټول خاورې ته هم وفاداره نه دي، په دې نه دي وفاداره چې په کار د خپل شخصي غوښتنو په اساس د شخصي ګټو په خاطر او د ځان د لوړولو په خاطر کوششونه کوي چې په خپلو منځو کې مشکلات رامنځته کړي. همدا پاکستان غواړي او امریکا د افغانستان په حکومت کې کار کړی دی، په دې چې حکومت هیڅ جوابګو نه دی. درسو پاکستان د بارډر منیجمنت په نامه باندې خپل اهداف ته ورسیږي او بل اخر د افغانستان حکومت هم ووایي چې بلې وو دا بارډر منیجمنت په افغانستان کې نتیجه ورکړي دا ورکړي دا ورکړي په دې لا باندې په افغانستان حکومت چک. افغانان د کرخې دواړو غاړو ته هغه نه بیلیدونکي قومونه دي چې امیش په لکه د تاریخ په اوږدو کې چې اوسېدلې دي، له دې وروسته به هم اوسېږي او که څوک د دوی د بیلوالي تصمیم لري په هیڅ صورت سره دا امکان نه لري. د پاکستان حکومت هم دا لازمه ده چې د افغانستان ځمکنۍ بشپړتیا ته احترام او درناوی وکړي او هغه هلې ځلې چې د څلورو لسیزو کې دوی سرته رسولي دي او افغانان یې د غم په ټغر باندې سر کې نیولي دي نور د پای ټکی کې. په ورته مهال دفاع وزارت بیا یاد موضوع را دوی وایي چې هیڅ ته به اجازه ورنکړي چې د ډیورنډ دی خوا تاسیسات جوړ کړي او خبرداري ورکوي چې افغان پوز د هر ډول تری پر وړاندې پوره چمتووالی لري. د ولسی جرګې د منشي او مرستیالانو انتخابات دوهم پړاو ته ولاړه. د شنبې په ورځ د ولسی جرګې د لومړي مرستیال څوکۍ ته همایون محمد نذیر احمدزی، عبدالرحیم ایوبی او د دویم مرستیال څوکۍ لپاره سید علی کاظمی او غلام فاروق مجرو نوماندان و خو یوه هم کافی رای ترلاسه نه کړي او ټاکنې دوهم پړاو ته ولاړې. همداشان د ولسی جرګې د منشي څوکۍ ته عبدالقادر زازی او عبدالروف انعامي نوماندان و چې بریالي نه شول، خو د نایب منشي د څوکۍ لپاره عرفان الله عرفان د علني رایو پر اساس انتخاب شو. ولسی جرګې د شنبې په ورځ د اداري پلاوي د ټاکلو لپاره انتخابات ترسره کړل، خو له نایب منشي پرته د نورو غړو انتخابات دوهم پړاو ته ولاړل. د ولسی جرګې پخواني مرستیالان همایون او نذیر احمدزی چې دا ځل د لومړي مرستیال څوکۍ ته نوماندان دي، د خپلو کاري پروګرامونو د وړاندې کولو پر مهال یې له نوم اخیستو پرته پر یو بل تور نه ولګول. او داسې ورونه هم دلته شته چې کاندیدان به هم وي خپله په خپله خوله وایي چې زه تاسو ته کولی شم چې کمیشنران وټاکم په انتخاباتو کمیسیون کې. که چیرته د کمیشنرانو ټاکل دومره اسانه وي چې هر څوک راځي یو وکیل ته 15 کمیشنران ټاکي یا ډیفسیان ورته ټاکي د دې په خاطر چې په انتخاباتو کې برنده سي، آیا د ازما مبارزه دلته چې دا په حق نه ده؟ ما همیشه کوشش دی وعدت کړی ده، اوس هم دی وعدت کوشش کوم. نه مې کمیشنران مقرر کړي او نه مې چا ته وعدې ورکړي او نه دا د ما وظایف دي. زه شکر الحمدلله دومره تجربه لرم چې څه کارونه ما په صلاحیت کې دي زه هغه وکم. یو څه په وضاحت سره ویلی سم، دغه نظام
مونږ جوړ کړی د دغه نظام حمایتګر یم حمایت به کوم خو ما ته د دغه شورا عزت سره کرخې دي دا به په هیڅ صورت زه چا سره سودا نه کوم. د ولسی جرګې د لومړي مرستیال څوکۍ ته همایون همایون نذیر احمدزی او عبدالرحیم ایوبی ځان ننمولي وو چې په پایله کې همایون همایون د جرګې د 221 حاضر غړو 100 نذیر احمدزی 9 او عبدالرحیم ایوبی یوازې ورای ترلاسه کړه. همداشان د جرګې د دویم مرستیال د څوکۍ لپاره د سید علي کاظمي او غلام فاروق مجروح ترمنځ سیالۍ وشوې خو کاظمي د 6 او مجروح د 8 رایو په ترلاسه کولو سره دغه څوکۍ ته بریالي نه شول. د ولسی جرګې د منشي څوکۍ ته عبدالقادر ځاځی او عبدالروف انعامي نوماندان وو خو د څوکۍ د ګټلو لپاره یې کافي رایه ترلاسه نه کړې. د ولسی جرګې د لومړي مرستیال د څوکۍ لپاره د همایون همایون او نذیر احمدزی ترمنځ د بیا ځل لپاره ټاکنې کیږي خو د پاتې څوکیو لپاره به تازه نوماندان راوړاندې شي. محترم الحاج محمد نذیر احمدزی کاندید نیابت اول رای تاییدیشان 79 رای و از همایون خان 108 رای تاییدیشان باطل و سفید 19 و 14. بناهن از 3 کاندید هیچ یکی 50 به علاوه یک تکمیل کرده نتانستن به حیث برنده هیچ یکشان شناخته نمی شود به نیابت اول. پس بیشترین آرا را از 3 کاندیدای محترم همایون خان 108 رای و الحاج محمد نذیر احمدزی هم 79 رای. این دو کاندید که بیشترین آرا را برده اینا به دور دو می روند. د ولسی جرګې د نائب منشي څوکۍ لپاره په پیل کې عرفان الله عرفان او سمین بارکزی نوماندان وو خو بارکزی د عرفان الله په ګټه له نوماندۍ لاس په سر شوه او عرفان الله عرفان د علني رایو پر اساس پر خپله څوکۍ پاتې شو. کسایی که موافق است به عرفان الله خان به حیث نائب منشي رای میتن کارت سبز و مخالف است کارت سرخ. تشکر. اتفاقا و جناب نائب منشی عرفان الله خان بحث نائب منشی انتخاب شد. ظاهرا د ولسی جرګې غړي د اداري پلاوی د ټاکلو په برخه کې په دوه ډلو وشل شوی خو وکتل شي چې د ټاکنو په پایله کې به کوم لوری بریالیتوب ته رسیږي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي د نامنې له امله نشي کولای د هیواد په لرې سیمو کې د ښځو ستونزو ته رسیدګي وکړي. د بشري حقونو کمیسیون له لوري ترسره شوی سروې ښیي چې ډېری هغه ښځې د تاوتریخوالي قرباني دي چې د افغانستان په لرې سیمو کې ژوند کوي او نشي کولای د یاد کمیسیون دفترونو ته مراجعه وکړي. مسؤولان وایي چې د بشري حقونو کمیسیون به په راتلونکي کې 2019 کال کې یوازې دغو ښځو لپاره کار وکړي چې د افغانستان په لرې سیمو کې ژوند کوي. لکابو یوی نیمی لسیزی خدمت سره سره لا هم په افغانستان کې د میرمنو د وضعیت خوالی لپاره هغه ډول کار نه دی شوی چې د افغان میرمنو شته ستونزې هواری کړي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون تازه سروې ښیي چې لا هم په افغانستان کې د میرمنو خلاف ستونزې ډېرې دي او میرمنې په مختلفو ډولونو ځورول کیږي. مسؤولان وایي په هیواد کې روانه ناامنۍ د دې لامل شوی چې په لرې پرتو ستونزو کې د میرمنو ستونزو ته رسیدګي ونیشي. تعداد زنایی که در قرا و قصبات افغانستان زندگی میکنه با وجودی که اکثریت نفوس تشکیل میده متاسفانه دسترسیشان به نهادهای حقوق بشری به شمول کمیسیون بسیار زیاد نیست به دلایلی که ترانسپورتیشن موجود نیست اما امنیت لازمه نمیبینن. شما میفهمین که یک زن اگر بر تداوی امنیتی تنها آمده نمیتونه چی حاجت از اینکه بر شکایت بده. د بشری حقونو کمیسیون لوري په ترسره شوی سروې کې چې له 1301 میرمنو سره پکې مرکې شوی 1513 میرمنو منلې چې په مختلف ډول لاحمل تاوتریخوالي سره مخ دي. د یادې سروې له مخې هاغه نجونې چې عمرونه یې له 19 کلونو تر 25 کلونو دي ډېره قرباني ورکوي او د تاوتریخوالي ډېری پیښې په کور، محفلونو، بازار، کوڅو، پوهنتونونو او کارځایونو کې رامنځته شوي و این خودش بسیار تکان دهنده است که قرار باشه خانم برای چی برای کار، چی برای درس خواندن، چی برای سودا گرفتن، چی به اولاد خود مکتب برسانه ده هیچ جای احساس مسئولیت نکنن. ده یاد سروی پر اساس 9 جونی او میرمنی ارشوی چی ده تاوتریخوالی او جنسی زورونی لامل پهانتونو ناو خونزی پریگ دی
او یو ډیر سلنه نور یړ شوی چې خپل دندې پریږدي. خو مسولان وایي چې د بشري حقوقو کمیسون به پر راتلونکي 1499 کال کې یوازې د هغو ښځو لپاره کار وکړي چې د افغانستان په لرې سیمو کې ژوند کوي. یو شمیر افغان بزګران او سوداګر له حکومت څخه غواړي څو هیواد ته واردېدونکې بهرنۍ میوې بندې کړي. دوی د کابل 15مې ناحیې اړوند د یوه سوله ییز لاریون پر مهال له حکومت څخه وغوښتل څو په دولتي ادارو کې له افغاني میوو استفاده وکړي او هیواد ته پر بهرنۍ میوو چې د افغاني میوو ارزښت کم کړی بندیز ولګوي. لارینوال خبرداری ورکوي چې که غوښتنه ته یې مثبت ځواب ونه ویل شي نو خپلو مدني حرکتونو ته به دوام ورکړي. افغانستان چې یو کرنیز هیواد دی او ډیر خلک یې په کرنه بوخ دي، خو لا هم د تازه میوو په برخه کې یو له واردونکو هیوادونو دی. په دې ځای کې د میدان وردګو ولایت یو شمېر اوسیدونکي چې په کابل کې د میوو پلورنځی لري د یو لاریون پر مهال پر حکومت نیوکه وکړه چې د دوی د میوو لپاره مناسب بازار نه دی پیدا کړی. لارونوال چې د کابل ښار 15مې ناحیې اړوند راټول شوي له حکومته غواړي څو د مڼو په شمول د افغاني موسمي میوو په موجودیت کې دي د بهرنیو میوو واردولو مخه ونیسي. رئیس جمهور موږ دا غوښتنه لرو تر څو په زموږ او تاسو دغه غږ واوري او په هغه کړی هغه خلک هغه د تدارکاتو کمیسیون د تجارت وزارت اقتصاد وزارت نه موږ هیله کوو چې موږ دغه ستونزې په پام کې ونیسي. رئیس صاحب جمهور امروز غم عظیم ملت بخو، اگر این ملت به این رقم باشه مجبور هستیم که ما باز یک دروازه دیگه تک تک کنیم. امروز صدای ما ملت مظلوم بشنو، مظلوم افغانستان در بدر شد. از این میوه ما که دهید ببانم میوه پاکستان که می آی از این ضرر از این برای شما برای حکومت معلوم نیست. من در دون دست قطع عایداتی منبعی نلرو چه من از من در پوری تنه لیم نبیه فعل حاضر حکومت باید در موضوع تا جدی توجه کی دغه خلکو غم دی اخری څنګه چې د مرنی عمر ډیر کم عمر ده. واقعا هم هوا هم په ګرمی دو باندې ده نو دغه مرنی له شل شپې نه یې خواته سره نه د خوراک دی او نه یې سره چې د څوک په مارکیټ کې اخلي. دوی زیاتوي چې افغاني مڼې په بازار کې په پراخه پیمانه موجودې دي، خو بیا هم له ایران څخه په قاچاقي ډول د رومیانو په نوم مڼې واردېږي. د غلارونوال همدارس له پاکستان سره د سوداګرۍ په برخه کې د بل مثال عمل غوښتنه کوي. دوی له ولسمشر غواړي څو خپل هغه حکم تطبیق کړي چې په دولتي ادارو کې له افغاني میوو استفاده وشي. اوس مهال په پراخ کچه د پاکستان او ایران میوې په ډیر کم محصول او یا هم تر محصول ورکولو پرته په قرچاقي توګه هیواد ته راوارديږي چې حکومت یې باید مخه ونیسي او یا هم تعرفې ورباندې زیاتې کړي. دوی مسئول دی قراردادیان چې د افغانستان له میوې نه استفاده وکړي، که هغه مڼه ده، که انګور دی، که زردالو دی، که انار دی، او که هر ډول میوې دی به له همدې نه استفاده وکړي. حکومت ډېر زیات لګښتونه وکړه د کوکنارو د کرکیلې د محوې لپاره، ولې نه کمیږي؟ اساسي مسله دا ده چې دوی بیا هم پاتې راغلي دي په دې کې چې وکولی شي د خپلو زراعتي داخلي تولیداتو حمایه یې نه ده کړې. لارونوالو په پای کې د یو پریکړه لیک په خپرولو له حکومت څخه غوښتنه وکړه څو افغانستان ته په واردېدونکو میوو تعرفه لوړه کړي، افغاني میوو ته په نړیواله کچه بازار پیدا کړي او له پاکستان سره بالمثل عمل وکړي. دوی د خپل غوښتنو د تحقق لپاره حکومت ته 15 ورځې ضرب الاجل وټاکه. بهرنۍ خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. یا هم خرغلاس د چین امریکا ولسمشرانو د شمالي کوریا د کړکیچ د حل په تړاو په ټلیفون خبرې کړې دي. دواړو ولسمشرانو په دې خبرو کې ټینګار کړی چې د کوریا کړکیچ باید له ډیپلوماتیکو لارو حل شي. دا په داسې حال کې ده چې رپورټونه وایي ډونالډ ټرمپ د شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون سره د مخامخ لیدو وړاندیز منلی دی، خو سپینې ماڼۍ ویلي دا لیدنه به تر هغې ترسره نه شي چې پیونګ یانګ ځینو شرطونو ته غاړه نه وي ایښې.
د امریکا او چین ولس مشرانو د شمالي کوریا او خپلمنځي اړیکو په اړه په تلیفون خبرې کړې دي. چینی رسنۍ وایي د دوی ولس مشر په دې تلیفون خبرو کې له پیونګیانګ سره د کړکېچ د ډیپلوماتیک حل لپاره د متحدو ایالاتونو د ولس مشر دریستایلې غوښتنه کړې چې د دواړو خواو ترمنځ خبرو کې باید د مثبتو پایلو لپاره هڅې وشي. شي د غرض هیله څرګنده کړې چې د شمالي کوریا د مسلې ټولې ښکېلې خواوې باید د ښه نیت د ښودلو هڅه او له داسې اقداماتو ډډه وکړي چې د کړکېچ د ډېرېدو لامل ګرځېدلی شي. زما په باور تر هغې چې د شمالي کوریا په کړکېچ کې ښکېلې خواوې د سیاسي او ډیپلوماتیک حل لیدلوري ته تژمنې وي، د کوریا ټاپو وزمې مسئله به په یقیني ډول هغه لوري ته ولاړ شي چې نړیواله ټولنه یې غواړي. شی جین پینګ دغه راز ټینګار کړی چې بیجنګ او واشنگټن باید په خپلو کې پر همکارۍ تمرکز ډیر، اختلافات کنټرول او د یو بل اقتصادي ګټو ته د درناوي اصول مراعات کړي. د چین او امریکا ولس مشرانو په داس حال کې د پیونګیانګ پر اټومي پروګرام خبرې کړي چې ډونالد ټرمپ پر خپل ټویټر لیکلي چې شمالي کوریا سره د دوی اټومي هوکړه بشپړه ورستۍ شي نو نړۍ ته به خورا ښې پایلې ولري. که څه هم ویل کېږي هغه د شمالي کوریا له مشر کیم جونګ اون سره د مخامخ لیدو وړاندیز هم منلی دی، خو سپینه ماڼۍ وایي ولسمشر ټرمپ به تر هغې د شمالي کوریا له مشر سره ونه ګوري چې پیونګیانګ ځینې مهم شرطونه نوي منلي. د روسیې پارلمان کې د دفاع، امنیت او بهرنیو چارو کمیټې مرستیال یوری شویتکین وایي د هیواد امنیتي ځواکونه د هر ډول بهرني یرغل پر وړاندې د دفاع ځواک لري. شویتکین وایي هیواد یې په دې وروستیو کې د متحده ایالاتونو او ناټو له پرله پسې ګواښونو سره مخامخ دی، خو د دوی ځواکونه یوازې دفاعي پالیسي تعقیبوي او هیڅ کله به پر چا برید ونه کړي. د روسیې د پارلمان دغه غړي ټینګار کړی چې د هیواد دفاعي وړتیاوې باید پیاوړې شي. دا په داس حال کې ده چې وړاندې د امریکا د سمندري ځواکونو او د ستراتیژیکو ځواکونو د قوماندانۍ رئیس جان هاتان ویلي و چې د امریکا اوبتلونه کولی شي روسیا له منځه یوسي. اروپایي ټولنه وایي که امریکا له دوی څخه د اوسپنې او المونیمو پر وارداتو بندیز ولګوي نو اروپایي کمیسیون به د سوداګرۍ د نړیوال سازمان محکمې ته شکایت وکړي. د ټولنې دغه راز د متحده ایالاتونو د دغه ګام پر وړاندې د متقابل اقدام ګواښ هم کړی دی. په ورته وخت کې د جاپان د سوداګرۍ وزیر د دې لپاره بلجیم ته تللی چې په دې ټولنه کې له خپلو متحدانو سره د واشنگټن لخوا د اوسپنې او المونیمو پر وارداتو د تعرفې د لګیدو د پریکړې په تړاو سلا مشورې وکړي. په ورته وخت کې د امریکا ولسمشر د استرالیا له صدراعظم سره د ټلیفونو خبرو پر مهال ډاډ ورکړی چې استرالیا به دغو هیوادونو په ډله کې شامل شي چې د ګمرکي تعرفې له دې پریکړې استثنا دي. دا سوری حکومت ادا کوي چې دغه هیواد د پلازمینې دمشق له ختیځې غوطه سیمې څخه لسګونه وسلوال د خپلو کورنیو له غړو سره وتلي دي. سرچینه وایي دغه وسلوال دغه خوندي دهلیز له لارې له دې کلابندې سیمې ووتل چې روسیې او د سوریې دولت رامنځته کړی دی. د سوریې دولت پلوه رسنیو د دغو کسانو تصویرونه هم خپره کړي چې د امنیتي ځواکونو تر مخې په بسونو کې سپارېږي. په ورته وخت کې ویل کېږي په غوطه سیمه کې د شنبې په ورځ هوایي او ځمکني بریدونه په پرتلیز ډول کم شوي او ملګرو ملتونو یو ځل بیا دې سیمې ته د مرستو د لیږلو لړۍ پیل کړې ده. د فرانسې ولسمشر ایمانویل ماکرون د دې لپاره نوې ډیلی ته تللی چې له دغه هیواد سره د اړیکو پر پیاوړتیا خبرې وکړي. هغه رسنۍ سره په خبرو کې ویلي پاریس غواړي د اروپا په کچه د نوې ډیلی تر ټولو نږدې ملګری واوسي. هغه به د دغه سفر پر مهال له هندي چارواکو سره په بېلابېلو برخو کې د همکارۍ هوکړې لاسلیک کړي. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه.